Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute, Barkhela Malakandna. حاضرم ستاسو سره د لیکچر نمبر 20 کم چې زمونږه جنرالي لیکچر نمبر 20 دی او دا د ماډیول نمبر 6 لیکچر نمبر 1 دی. ماډیول نمبر 6 چې دی دا انویسټیګیټینګ اکسیډنټ اینڈ انسیډنټ اکسیډنټ او انسیډنټ به موږ څنګه انویسټیګیټ کوو. په دې کې موږ ته دا ښیي چې د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن به څنګه کیږي. ځکه چې کله اکسیډنټ او انسیډنټ اکر شي نو د هغې پراپر انویسټیګیشن پکار دی. د انویسټیګیشن موږ د دې لپاره سرچ آوټ کوو، د دې لپاره فایند آوټ کوو چې داسې ټایپ آف اکسیډنټ یا انسیډنټ دوباره واقع نه شي. د دې خبرې که موږ په بل عکس باندې دې ته وګورو، د دې مطلب دا شو چې که اکسیډنټ او انسیډنټ پراپر انویسټیګیټ نشي نو بیا به زموږ سره any type of accident او انسیډنټ اکر کیږي، هغه به بار بار ریپیټ کیږي. د اکسیډنټ او انسیډنټ به بیا سیوا اکر کیږي. د دې لپاره دا ضروري ده چې موږ د هر اکسیډنټ او د انسیډنټ د هغې پراپر انویسټیګیشن وکړو. د هغې چې کوم فایندینګ وي هغه موږ ځان سره کلیکټ کړو او بیا په هغې په بیس باندې مخکې په فیوچر پلانینګ وکړو نو زموږ سره به اکسیډنټ او انسیډنټ هغه به ریډیوس شي. کی لرنینګ پوینټس په دې کې څه دي؟ وای انویسټیګیټ اکسیډنټس اینډ انسیډنټس، ولې موږ د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن ولې کوو؟ هاو ډو اکسیډنټ اینډ انسیډنټ هیپن، اکسیډنټ او انسیډنټ واقع کیږي څنګه؟ هاو ډو یو کیری آوټ انویسټیګیشن، او بیا په دې کې دا طریقه ښیي چې انویسټیګیشن به څنګه کیری آوټ کیږي، انویسټیګیشن به څنګه کیږي، د هغې طریقه راته په دې کې په تفصیل سره ښیي. اوس راځو مخکې وای انویسټیګیټ اکسیډنټس اینډ انسیډنټ، مونږ ولې اکسیډنټ او انسیډنټ چې دی دا ولې انویسټیګیټ کوو؟ نو دا اولنی کوېسچن دا دی، د جواب مونږ ته مخکې راکوي. The first part of this course has raised your awareness of the importance of identifying and controlling risk before harm occurs. کله چې مونږ د ایو شروع کوو په فرست ماډیول کې مونږ ته دا ښوولي وو چې د ریسک د هغې کنټرولینګ او آیډنټیفیکیشن د هغې څومره امپورټنس دی. ځکه که مونږ د هغې مخنیوي ونه کړو، مونږ د هغې کنټرولینګ ونه کړو د ریسک، نو هغه به زموږ سره د یو بیګ اکسیډنټ او د انسیډنټ ذریعه ګرځي. نو دې دپاره د ریسک کنټرولینګ او د هغې آیډنټیفیکیشن مست دی. اولنۍ خبره د هغې آیډنټیفیکیشن دی چې ریسک آیډنټیفای شوي نه نو ریسک به کنټرول څنګه شي. لکه ته دا پته نشته دی چې دغلته کم شیز خطرناک پروت دی، اوس د هغې بیا څومره انټنسټي نه، خو بیا وروسته خبره ده، خو هغه تنګ چې دی هغه معلومول دی چې په هغې کې د نقصان رسولو طاقت څونه دی او هغه د هغې پهچان کول دي. د هغې نه بعد بیا د هغې کنټرولینګ دپاره سړی هغه شانتي میجرمنټس کوي. فار اگزامپل تاسو د نایټ کې ډرایوینګ کوئ، چې نایټ کې ډرایوینګ کوئ نو تاسو به خامخا اول خپل چې کوم د ګاډي هیډ لایټس دي نو هغه به چیک کوئ، د هغې چې کوم ډیمپول لایټس دي هغه به چیک کوئ. نو دغه شانتي تاسو په لانګ ټریولینګ باندې ځئ نو تاسو به د خپل ګاډي انجن چیک کوئ، د هغې ټایرز به چیک کوئ، د هغې موبایل آیل به چیک کوئ. د هغې نه بعد به بیا زموږ سره مخکې چې کوم کار دی هغه به بیا د هغې نه بعد اکر کیږي. نو دا ضروري ده چې موږ د هارم اکر کېدو نه مخکې د ریسک آیډنټیفیکیشن هم کړي او د هغې کنټرولینګ هم کړي. تاسو دلته ښکاري په دې فګر کې دا کم سویپر چې دی نو هغه دغلته چې کم فرش دی نو هغه صفا کوي، نو د هغې دپاره یې د دغې ځای نه هغه سلیپ هیزرټ والا چې سیفټي کونز دي هغه یې لګولي دي. نو مطلب دا چې دا لاره بنده شوله، په دې باندې به اوس څوک نه راځي. نو چې نه راځي نو مطلب هغه د هارم اکر کېدو نه مخکې د هغې آیډنټیفیکیشن هم وکړو او بیا هغه هارم چې دی هغه یې کنټرول هم کړو. نو دا ځکه چې دغه چې دی د ویټ فلور چې دی دا ځان له د سلیپ اینډ ټریپ چې دی د هغې خطره ګرځي، په هغې باندې سړی راښویدی شي، راغورځېدی شي پې، نو دا ځان له یو پوره دغه دی یو هیزرټ دی. نو دا د هغې نه منع کولو لپاره هغه دا کار وکړو. However, sometimes things may go wrong. You need to know what to do on these occasions and how to learn from them.
اوس ځینې ټایم داسې هم کیدی شي کوم چې ریزایډل ریسک ویل کیږي چې تا به ټول هر څه ټیک کړي خو مثال یو سړی دی او هغه په تیزۍ سره روان دی او د دې سویپر ورته خیال نه و او د دې امپلای هم خیال نه و او دی په تیزۍ سره روان دی په خپل څه ټینشن کې دی او په لاس کې ورسره موبایل دی بل لاس کې ورسره د هغه لیپټاپ دی یا مطلب څه بیګ دی ورسره او په دغې کم سیفټي کونس چې کم دا بار لګېدلی و په دغې کې یې خپون ختل او راوغورځېدو نو دې ته ریزایډل ریسک وایي چې یار تا سیفټي مینټنس کړی د هغې باوجود بیا هم څه ریسک اکر شي څه هارم اکر شي نو دې ته ریزایډل ریسک ویل کېږي نو بیا به موږ په دې موخه باندې څه کوو موږ به دا اکسیډنټ یا انسیډنټ به موږ څنګه هینډل کوو موږ به دې نه څنګه زده کړه کوو چې یار زه مکمل دغلته د ریسک الیمینیټ کړم ریډیوس کړم زما له څه کول پکار دي نو موږ به په دې موخه کوو او د دې نه موږ څه زده کړله د انویسټیګیشن موږ له هم په دې دپاره هیلپ راکوي چې موږ انویسټیګیشن کوو نو موږ په هغه موخه باندې څه کول پکار دي او د فیوچر دپاره د هغې لپاره څه پلانینګ کول پکار دي دا خبرې چې موږ زده کوو نو دې ته انویسټیګیشن ویل کېږي An accident could be described as undesired event that does not result in harm. Incident مونږه دا incident دې ته ویل کېږي چې هغه undesired event چې سړی نه غواړي خو اکر شي اوس فار ایگزامپل دا سړی روانو او دو خیال نه و ده خو نه غوښتل چې یار زه دې په دې باندې راوغورځېږم خو ده خیال نه و دې بیا هم راوغورځېدو in harm but has the potential to do so خو په هغې کې دا پوټنشلی چې هارم ورسوي an accident could have caused damage death or ill health incident چې دی په هغې کې دا پوټنشل شته چې هغه ډیمیج اکر کی ډیث اکر کی یا ill health اکر کی دا هم پکې شته چې معمولی هغې نه نقصان ورسي خو دا هم پکې دا خدشه پکې هم شته چې ډېر زیات نقصان ته ورسي نو دا هم مونږ دلته انسیډنټ په تفصیل سره بیان کوو مونږ بیا انسیډنټ دا وایو چې an undesired event with this result may also be described as near miss near miss can also be defined as an incident that results in no injury or damage but which had the potential to near miss دې ته وایي چې کله په یو object کې په یو thing کې د نقصان رسولو طاقت نه د زخم کېدو طاقت په هغې کې نه په هغې کې د ډیمیج کېدو څه طاقت نه خو په هغې کې دا طاقت دی چې میبي چې دا تا ته نقصان ورسوي دا انجري ورسوي دا پکې دا پوټنشل پکې نو دې ته ویل کېږي نیئر مس An incident is an undesired event that does result in harm and or property damage اوس accident څه شی دی دا تاسو کتله دا و دا انسیډنټ و چې راوغورځېدو فار ایگزامپل لاس یې ولګېدو یا مطلب خپه یې ولګېدله دلته دا چې و دغه و دا انسیډنټ و چې هر زه معمولي غوندې راوغورځېدو دا نیر مس و بس معمولي بال بچ کیا او دا اکسیډنټ دی تاسو ګورئ دلته سړی مکمل راوغورځېدو او بس سلفون هم تاسو ګورئ په دې ځای کې هغه ترې مات شو او لاس هم ډېر زیات شدید لګېدلی دی نو an accident is an undesired event that does result in harm and or property damage یا د هغې سره پراپرټي ډیمیج ورسي یا مطلب پراپرټي ډیمیج دا دی چې دوی سره فار ایگزامپل په دې ټایم کې پراپرټي موبایل و هغه نقصان ورسېدو د تو باډي ته څه زخم ورسېدو لاس یې مات شو خپه یې مات شو سر یې ولګېدو او د هغې سره څه نور داسې هیوي انجري راغلله یا بلیډینګ ته وشولو نو دې ټایپ آف واقعیت چې دی دې ته اکسیډنټ ویل کېږي Accident and incident should be investigated to identify the cause so that it can be prevented from happening again. دا خبره ما په سٹارټ کې مو کړله چې د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن موږ د دې دپاره کوو چې داسې مسلې په فیوچر کې بیا اکر نشي نو که ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن څه فایده ده نو هغې جواب تاسو دا ورکولی شئ چې د دې په تور باندې به موږ کم از کم د فیوچر کې چې بیا داسې ټایپ آف واقعیت اکثر کیږي نو هغه به مونږ هغه رونما کېدو نه به مونږ هغه بچ کولی شو نو دیٹ از نون ایز accident یا incident investigation
Other reasons to investigate accidents and incident include was نور reasons څه دي چې موږ د accident او incident investigate کوو د هغې نور reasons څه دي collecting the required information for notifying authorities دا مونږه چې انویسټیګیشن کوو نو چې کوم اتھارټیز دي فار ایگزامپل ریسکیو 1122 ته مونږه کالو کوم یا مونږ انویسټیګیشن وکړو چې یاره دلته دونه بګ انجری شوې ده چې سړي نه بلیډینګ کیږي نو مونږه امبولانس ته کالو کوو مونږ ووایو چې یاره دلته یو کس دی ډاکا اچولې ده پولیس او دغه موجود دي د ډاکوان موجود دي او راهزن موجود دي نو مونږ پولیس ته کال وکړو چې هغوی راشي او په پراپر طریقه باندې دا مسله هینډل کړي نو د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن غټه فایده دا ده چې په دې باندې چې کم اتھارټیز دي هایر اپس دي هغه ته انفارم کولی شي collecting information for insurance purposes بله چې ستا سره د اکسیډنټ او د انسیډنټ ریکارډ موجود وي د هغې په نتیجه کې به انشورنس هغه به تو کلیم کولی شي مطلب دا چې ستا سره څه پروف وي چې یاره او دا مسله موږ انویسټیګیټ کړې وه دې کس ته دې پرسن ته دونه انجري راغلې وه نو د هغې په نتیجه کې اوس موږ دا کلیم کولی شو دا د انشورنس چې دا موږ کلیم کولی شو determining the cost of an accident بله چې د هغې څونه کاست دی مطلب یو کس دی په هغه لاس مات شو خپه مات شوله په دې باندې څونه خرچه راځي د هغه میډیکل انشورنس څونه دی د هغه میډیکل بیل به څونه پاس کیږي نو موږ له په دې کې هیلپ راکوي identifying the cause of the accident to stop it happening again او غټه خبره پکې دا ده چې په موږ د انسیډنټ او د اکسیډنټ انویسټیګیشن د دې لپاره کوو چې دا دوباره بیا اکر نشي په فیوچر کې موږ د داسې ټایپ اف مسلو نه بیا بچ یو کی بینیفټس اف انویسټیګیشن وستهل څه دي چې د دې انویسټیګیشن فایدې څه دي میکینګ ا سیفر ورک انوایرمنټ ښه خبره دا ده چې ته انویسټیګیشن کې نو هلته به سیفر انوایرمنټ وي ورک انوایرمنټ چې کوم دی به ستا محفوظ وي په کوم ځای کې چې انویسټیګیشن نه وي بس خلک په وایي چې یاره هسې څوک تپوس نه کوي او بس مخکې هم داسې واقعات راغلي او بیا به هم واقعه کېږي ای به بس دا خوا کر کېږي او موږ ته په دې کې څه مسله ده او په دې کې څه داسې څه خاص څه هرج پکې نشته دی نو دا داسې ټایپ خبرې چې کومې نو هغه به بیا په فیوچر کې بار رونما کېږي خو که مونږ انویسټیګیشن کوو نو یو سیفر ورک انوایرمنټ به مونږ مهیا کولی شو امپرووینګ ورکر مورال بل دا دی چې تاسو انویسټیګیشن کوئ نو چې کم ورکرز دي د هغې حوصله به بلند کېږي چې یاره فار ایگزامپل په یو کمپنۍ کې یو ملازم ته لاست ټایم څه نقصان رسېدلی و نو په هغې باندې فار ایگزامپل هغه جنریټر نه موبایل آیل بهېدله په هغې باندې یو امپلای و هغه پې سلیپ وکړو د هغه سلیپ ان فال یو ځان نه هیزرټ دی د هغې په نتیجه کې د هغه خپه ماته شوې وه نو بیا داسې وشوله چې کمپنۍ هغه جنریټر چې دی مکمل د هغه ځای نه اوچت کو او بل داسې یو سیف پلیس باندې کېښودو چې نه د هغې ډېر زیات تیز اواز راتلو او نه د هغې نه څه داسې موبایل آیل بهېدله نو هغه کمپنۍ چې کم نور ادر امپلایز دي کم چې پکې کار کوي نو هغوی ته پته ولګي چې یار واقعي زموږ دا کمپني چې دا زموږ سره سینسیر ده دونه زر او دونه کویک په هغې باندې ایکشن واخیستلی شو او هر څه صفا شوله او په فیوچر کې چې دی هغه مونږ سیف شو د هغوی مورال به د هغوی حوصلې به بلندې شي په دې باندې preventing further business loss from disruption downtime and lost business بل دا چې د کمې کمپنۍ پراپر د هغوی د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن کېږي د هغوی مثال د انټرنیشنل سټینډرډ ارګنایزیشن سره د هغوی افلیشنز وي نو د هغوی به باقاعده د هغوی چیک اپ کوي د هغوی انویسټیګیشن ریپورټس به ګوري نو د دغې کمپنۍ به لاسیز هم نه کېږي بزنس ریپوټیشن به هم ښیي او د هغې سره چې کوم آرډر خلک دوی ته ورکوي نو هغه هم په ټایم باندې فلفل کېږي او خلک په دې باندې ډېر زیات ټرسټ کوي developing useful skills and knowledge that can be applied throughout the organization بل دا دی چې مونږ during the investigation د accident یا د incident investigation چې کوو نو په هغې کې مونږ ته مختلف ټایپ خبرې راشي نو چې هغه خبرې کله مونږ په هغې باندې ټریننګ ورکوو امپلایز ته نو د هغې ټریننګ په نتیجه کې به هغوی ځان سیف ساتلی شي نور خلکو به د سیفټي به خیال ساتلی شي
او هلته به یو سیفر ورک انوایرمنټ مهیا کیدی شي. Remember, incidents that do not result in harm or loss still need to be reported and investigated. دا خبر یا ساتل پکار دي چې داسې انسیډنټ چې تا ته پته لګي چې یاره اوس خیر دی نه دونه مسله نشته دی دونه پوټنشل پکې نشته د هارم رسولو دې کې دونه مسلې نشي کریټ کېدی نو دغه به بیا هم انویسټیګیټ کې ځکه چې مونږ ویلو چې داسې به کوو چې مونږ دونه کنټرولینګ وکړو چې د هغې په وجه باندې زموږ سره دا ریسک هغه سیوا نشي هغه د کنټرول لاندې ځکه چې که مونږ په دې موخه باندې کنټرول نه کړو نو میبي چې دا به په فیوچر کې د لوی دا انسیډنټ به د لوی اکسیډنټ ذریعه وګرځي. An incident might result in more serious consequence if it were to happen again. او که دا انسیډنټ مونږه پراپر اونکو نو بیا به څه کېږي دا به د یو خطرناک واقعه به دې نه کر کېدی شي. ما تاسو ته وویل چې دا انسیډنټ بیا اکسیډنټ ته کنورټ شي. نو دا اوس فار ایگزامپل دلته دا یو شیپ دا کم چې انیمیشن موږ ته په نظر باندې راځي نو په دې کې داسې و چې دا امپلای کار کوي دلته بره او دسه نه یو پیره دا سټک راوغورځېدو خو پارټایم څوک نه و بله پیره ترې بیا راوغورځېدو او دلته بل یو ورکر راغی او د هغه په سر باندې ولګېدو نو مونږ ووایو چې که دا مونږ په ټایم ریپورټ کړی وی نو بیا به د هغې نه داسې مسله نه اکر کېدله نو ځکه په دې نه مونږ ته دا انټیمیټ کېږي چې که مونږ انسیډنټ پراپر انویسټیګیټ نه کړو نو هغه د بګ اکسیډنټ کاز جوړېدی شي. دې ځای پورې مونږ په تفصیل سره خبره وکړله چې مونږ د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن څنګه کوو. امید لرم چې تاسو به لیکچر بای لیکچر سلاید بای سلاید به دا لیکچر چې دی په تفصیل سره اورېدلي د دې نه زده کړه کړي. اوس ورګي د خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.